د افغانستان او آیرلند لوبې په عمان کې نه دوبۍ کې کیږي. د عمان ټیکټونه په کرکټ بورډ تاوان شو. د افغانستان ملي لوبډلې لوبغاړو ته د متحده عربي اماراتو ویزې ورکړل شوې او د اماراتو له لوري هلته د لوبو د ترسره کولو اجازه هم ورکړل شوه، خو د عمان ټیکټونه په کرکټ بورډ تاوان شو. د کرکټ بورډ د کمزوري او نامسلکي مدیریت له امله کرکټ بورډ ډیر ناوخته په متحده عربي اماراتو کې اجازه ترلاسه او لوبغاړو ته ویزې واخیستې چې اوس به د افغانستان او آیرلند ترمنځ لوبې د عمان پر ځای په متحده عربي اماراتو کې ترسره شي. د کرکټ بورډ یوې سرچینې خپلواک ویبپاڼې ته وویل چې کرکټ بورډ د عمان لپاره دوه طرفه ټیکټونه د لوبغاړو لپاره هوټل او نور هر څه آماده کړي وو، خو اوس پرې دا هر څه تاوان شو. یادې سرچینې د نوم نه ښودلو په شرط وویل چې یو ټیکټ په 1380 امریکایي ډالر اخیستل شوی و چې زرګونه ډالر تاوان کرکټ بورډ ته واوښت. د یادولو وړ ده چې هند کې د کرونا له امله افغانستان هلته لوبې نشي ترسره کولی او متحده عربي اماراتو اجازه نه ورکوله. له دې امله کرکټ بورډ غوښتل چې په عمان کې د آیرلند کوربهتوب وکړي، خو د آیرلند لوبډلې بیا عمان ته ورتګ نه غوښته. د کرکټ بورډ مشران عمومي رئیس فرحان یوسفزی کرکټ بورډ ته بیخي زینه او هر څه یې نورو کسانو ته پرېښي دي. اجرایوي رئیس رحمت الله قریشي بیا په ډیرو کوچنیو کارونو ځان مصروف کړی دی او له هیڅ هیواد سره د کرکټ بورډ اړیکې په سمه توګه نه دي روانې چې دا یې وروستۍ بیلګه ده. که څه هم کرکټ بورډ تر اوسه پورې په دې تړاو په رسمي ډول هیڅ نه دی ویلي، خو داسې ویل کیږي چې نن یا سبا لوبغاړي متحده عربي اماراتو ته لاړ شي. د یادولو وړ ده چې په دې وروستیو کې کرکټ بورډ ان عادي معلومات هم له رسنیو سره نه خپروي او نه هم په خپله ویبپاڼه یا فیسبوک کې خپروي.